د سلام په وړاندې کولو سره د نن شپې خبری ساعت ښه راغلاست. په سر کې د مهمو خبرونو لنډیز. په ترکیه کې ناکامه کودتا. د ترکیه د ناکامې کودتا په اړه غبرګونونه. په کابل ښاروالۍ کې د فساد پر ضد اتسي. په ولسي جرګه کې د ولسمشر د تقنیني فرمان برمته کېدل. از دیدگاه قانون فرمان رئیس جمهور فرمان تقنیني نافذ است. او د سالنګونو د دویم تونل لپاره د آسیایي بانک لیوالتیا. پوره خبرونه از سید یمالی میم. ترکی چارواکو اعلان وکړ چې د دې هېواد د حکومت پر ضد کودتا ماته شوه. د شنبې په شپه د ترکیې یو شمېر افسرانو او سرتیرو هڅه وکړه چې د رجب طیب اردوغان حکومت ړنګ کړي، خو حکومتي ځواکونو او خلکو د دې هڅې مخه ونیوله. کودتا کوونکو پر ولسمشرۍ ماڼۍ او پارلمان هم اوی بریدونه وکړل. په دې نښتو کې د سلو کودتا کوونکو په ګډون 168 کسان وژل شوي او کابو 3000 نور نیول شوي دي. د ترکیې حکومت وایي د دې احتمال شته چې کودتا کوونکي د خیانت په تور اعدام شي. اخوا د افغانستان په ګډون ډېر شمېر هېوادونه د ترکیې له حکومته ملاتړ کوي او دا کودتا غندي. په ترکیه کې د پوز یو ډل افسرانو او سرتیرو د شنبې په شپه د رجب طیب اردوغان د حکومت د نسکورولو هڅه وکړه او د استانبول د مهمو واټونو هوایي ډګر او رسنیو ولکه یې په خپل واک کې واخیسته. هغوی په انقره کې هم په حکومتي بنسټونو بریدونه وکړه او اعلان یې وکړ چې د حکومت اداره یې تر لاس لاندې نیولې. کودتاچیانو آن په مرمره ښار کې په یو هوټل چې رجب طیب اردوغان پکې اوسېده هم برید وکړ، خو ښاغلی اردوغان څو دقیقې مخکې له دغه هوټله بهر شوي. د ترکیې ولسمشر استانبول ته په رسېدو سره له خلکو وغوښتل څو واټون ته راوځي او د کودتاچیانو په وړاندې مبارزه وکړي. د حکومتي ځواکونو هڅې او د خلکو پاڅونونه د دې لامل شو څو سلګونه پوځیان چې د کودتا هڅه یې کوله تسلیم او یا ونیول شي. دا یو کودتا نه ده، دا ترهګري ده، خو ترکیه به کله هم تسلیمه نه شي. خلکو هڅه کوله څو خپل ژوند وژغوري، ډېر خلک مړه او ټپیان شول، سرتیرو په ټولو ډزې کولې. کودتاچیانو د ترکیې لوی درستیز هم برمټه کړی و، خو حکومت پلو ځواکونو وتوانېدل هغه وژغوري. د ترکیې حکومت د ترکیې مذهبي څیرې فتح الله ګولن غورزنګ چې په امریکا متحده ایالاتونو کې اوسېږي د کودتا مسؤول بولي او د هغه په ځپلو ټینګار کوي، خو د غورزنګ د کودتا هڅه غندلې. کودتاچیان به خپل وطن ته د خیانت له امله درون زیان وویني. هغوی نشي کولی منتخب حکومت وزغمي. دوی د خلکو د یووالي زغم نه درلود. ترکیه د 1923 میلادي کال رئیسې د دریو پوځي کودتاکانو شاهده وه. دا څلورم ځل دی چې د پوځ مشرانو هڅه کړې حکومت نسکور کړي. دا په داسې حال کې ده چې په دې وروستیو کې په ترکیه کې د تاوتریخوالیو له امله د خلکو په منځ کې د ترکیې د ولسمشر محبوبیت راکم شوی دی. د ترکیې پوځ ځان د دیموکراسۍ ساتونکی بولي، خو کارپوهان وایي چې د کودتا وروستۍ هڅې د اردوغان د لا پیاوړتیا لامل کېږي. په ترکیه کې د کودتا لپاره هڅه له نړیوالو غبرګونونو سره مخ شوې ده. ډېر شمېر هېوادونو د کودتا په لومړیو ساعتونو د ترکیې له حکومت خپل ملاتړ اعلان کړ. افغان حکومت دغه کار د ولسواکۍ د پراختیا پر ضد غیر مسؤولانه ګام ګڼي. بلخوا د ترکیې ګاونډی هېواد ایران وایي پوځي کودتا په سیمه کې ځای نه لري. په ترکیه کې د کودتا هڅې چې هیڅ هېواد د هغې تمه نه درلوده له نړیوالو غبرګونونو سره مخ شوې. د افغانستان حکومت د دغې پیښې په غندلو سره د واک په سوله ییز لیږ ټینګار کړی. د افغانستان حکومت او خلک د کودتا ترخې تجربې لري او له ولسواکو نظامونو رامنځته شوي حکومتونه د واک د لیږد ښه بڼه بولي. د افغانستان دولت د کودتا ترسره کېدل او پوځي لاره د ولسواکۍ د پراختیا په وړاندې خنډ بولي. د افغانستان حکومت په راسخ ایمان سره په ولسواکۍ او د ملت اراده د ټاکنو له لارې حکومت کول چې د وګړو په انتخاب جوړ شوی وي ښه لاره بولي او د هر ډول کودتا له زوره کار اخیستو او غیر مشروع او غیر دیموکراتیکو لارو واک ته رسیدو سره مخالف دی. د ولسي جرګې مشر هم په ترکیه کې د کودتا له ناکامېدو خوښي څرګنده کړې.
به شجاعت مردم دلیر جمهوری ترکیه در حمایت از دموکراسی و حکومت منتخبشان این کودتا به ناکامی انجامید. ایران چه کودتا لپیل سره جخت له ترکیه سره خپل پولی تړلې وی یوازې حق حکومتونه په رسمیت پیژني چې د خلکو د رای په بنسټ رامنځته شوی وي. این مختص ترکیه هم نیست، ما توی سوریه هم علت حضورمون این بوده. در نوع مقایسه منطقی که نسبت به کشورهای دیگه داریم، رأی مردم رو بر نوع حکومت قبیله عشیره ای موروثی همواره ترجیح دادیم، و این یعنی مردم سالاری. بریتانیا په دې اړه داسې غبرګون څرګند کړ. لومړی باید ووایم چې موږ د وینې د تویدو د بندېدو او د ارامتیا د ټینګښت غوښتونکي یو، او موږ د ترکیې له دیموکراتیکو بنسټونو ملاتړ کوو. دغه پیښې د اروپایي اتحادیې غبرګون هم راپارولی دی. د فرانسې په نیس ښار کې برید او په ترکیه کې د پوځي کودتا هڅه موږ ته دا رایدوي چې په نړۍ کې خبرې کول او یو بل ته احترام کول څومره مهم دي. د نړۍ ډیرو هیوادونو د پیغامونو په استولو سره له ترکیې چارواکو او حکومت سره خپل یووالی اعلان کړی دی. کابل ښاروالۍ د لوی څارنوالۍ او د کورنیو چارو وزارت په همکاري د ځمکو د غاصبینو او د ښاروالۍ د پورونو د راټولولو لپاره هڅې پیل کړي دي. د کابل ښاروالۍ سرپرست وایي په تیرو کلونو کې د ښاروالۍ بوروکراسي او د زورواکو فشارونه د دې عامل شوي چې په زرګونه جریبه ځمکه غصب او یو شمېر کسان د ښاروالۍ کابو 4 میلیارده افغانۍ ورنه کړي. اخوا لویه څارنوالۍ او د کورنیو چارو وزارت د ځمکو د غصب په اړه د ټولو دوسیو له جدیت څېړلو خبر ورکوي. دلته د کابل ښاروالۍ مسؤولان راغونډ شوي دي او د کابل ښاروالۍ د عوایدو د کموالي او د غیر معیاري ودانیو د جوړېدو د ځمکو غصب لامل په دغې ادارې کې د فساد د شتون له امله او د زورواکو د زور ویلو له امله بولي. دوی وایي چې هڅه کوي دا اداره له چوروالۍ په ښاروالۍ بدله کړي. د کابل ښاروالۍ د معلوماتو له مخې داسې شرکتونه او بنسټونه شته چې د دغې ادارې څخه 4.5 میلیارد افغانۍ پورې وړې دي. په دې اسنادو کې راغلي دي چې دوبی مارکیټ 9.5 میلیون 1,206 افغانۍ، د صدارت په څلور لارې کې د موټرونو تمځای 4 میلیون افغانۍ، ګلبار سنتر 1,098,400,000 افغانۍ، د اونیکس ښارګوټی 544,900,000 افغانۍ، د شیرپور پروژه 1,095,950,000 او 6 افغانۍ، د 85 دولتي ادارو د صفایي پیسې 1,022,004,501 افغانۍ، د سلطان محمود غزنوي پروژه 1,099,600,000 افغانۍ، په څو دولتي بنسټونو د ځمکې پیسې 1,092,028,115 افغانۍ، د مشال د تبلیغاتي شرکت باقیداری 2,028,980 افغانۍ، د قراردادي شرکتونو باقیداری 2,50,650,900 افغانۍ له کابل ښاروالۍ پوره وړي دي. ضرب الاجل قانونی خود را برای اجرات زین اعلام می‌داریم. 1. پرداخت طلبات افراد و اشخاص مقروض به ښاروالۍ کابل، تخریب ساختمان‌های خودسر و ممانعت از آن، 3. واگذاری ملکیت‌های غصب شده ښاروالۍ کابل و عامه به جانب ښاروالۍ کابل. ښاغلی حبیب زید جیتوی چې په ټول کابل ښار کې باید د غیر قانونی ودانیو د جوړېدو چارې بندې شي او د ځمکو ټول غاصبان باید لوی څارنوالۍ ته معرفي شي. با تاسف غصب زمین‌ها د کابل امنیت قومندان هم د هغو کسانو په وړاندې د جدي مبارزې خبره کوي چې واټونه د خلکو په مخ بندوي او یا لاس پلورونکو ته د رشوت د اخیستو په بدل کې اجازه ورکوي چې د واټونو په سر کار وکړي. این نصر هیچ گونه سهلنگاری پرسونل قابل گذشت نمی باشد. شیرپور که اجداد ما رو اونجا خود خود قربانی کرده بود، ما بسیار ظالمانه رزیلانه او غصب شد. کابل ښاروالۍ زیاتوي چې د پخوانی حکومت په پرتله د ملي والی حکومت لخوا د ځمکو د غاصبانو په وړاندې جدي مبارزه کېږي چې د تیرو څو اونیو د ارزونې له مخې په دغې ادارې کې د اداري فساد کچه تر 50 سلنې راښکته شوې ده. د خبرونو دوام تر لږ ځنډ وروسته.
د خبرونو دوام د بشری حقوقو د خپلوا کمیسیون په یو راپور کې د 1490 لمریز کال په جګړو کې د ملکیانو په مرګ ژوبله کې 10% زیاتوالی ښودل شوی دی. یاد کمیسیون وایي د تیر کال په جګړو کې څه باندې 3000 کسان وژل شوي دي، اخوا 50% مرګ ژوبله د ځانمرګو بریدونو او چاودنو له امله رامنځته شوې ده. تر اوسه هم دا دوی خوندیتوب د افغانستان په تاوتریخوالیو کې دی. دا د بشري حقونو د مدافع او بنسټونو ستر اندېښنه ده. د بشري حقونو د خپلوا کمیسیون تر ټولو نوي راپور کې راغلی چې په 1340 کال کې 3109 ملکیان وژل شوي او 6302 تنه نور ټپیان شوي دي. په دې پیښو کې 4642 تنه نارینه، 515 تنه ښځې او 1116 تنه ماشومان دي. د بشري حقونو خپلوا کمیسیون وایي 82% د تلفات د وسلوال مخالفانو د فعالیتونو له امله رامنځته شوي او 9% د دولتي ځواکونو لخوا شوي. هر روز با از بین رفتن هر فرد در افغانستان یک فامیل که او وابستگان از او فامیل های افغانستان به 100 نفر و 150 نفر میرسه متضرر میشه. جګړو پر دې ټولو ستونزو سربېره د هېواد په بېلابېلو برخو کې لسګونه زره کورنۍ بې ځای کړي. په هلمند ولایت کې په تېر یو کال کې له 100,000 زیاتې کورنۍ بې ځای شوې. تقریبا د 100,000 شاوخوا کورنۍ به یا کډه شوي وي او یا به هم دوی ته مرسته رسېدلي وي په وخت سره. د دولت مسؤلیت په دې کې تر بل هر چا ځکه زیاته چې د دولت دا مسؤلیت ته چې د هر بل کس په مقابل کې خپلو خلکو ته امنیت ورکړي، د خپلو خلکو مسؤلیت خوندي کړي. په 2015 میلادي کال کې د ملکیان تلفات له بل هر وخت زیات وو. د ملګرو ملتونو سازمان په یو راپور کې راغلی چې یوازې د 2015 کال د اګست او اکتوبر په میاشت کې 6,300 پیښې په افغانستان کې شوي چې په کې له 3,600 تنو زیات ملکیان مړه او ټپیان شوي دي. ولسی جرګه د دریم ځل لپاره ونتوانېدله. د ټاکنیزو اصلاحاتو په اړه د ولسمشر د تقنیني فرمان په اړه د ګډ کمیسیون لپاره غړي وټاکي. ولسمشر له ملي شورا غواړي چې له خپلو رخصتیو مخکې دغه فرمان وروستی کړي، خو د ولسی جرګې ځینې غړي وایي یو شمېر استازو د خپلو شخصي ګټو لپاره دغه فرمان برمته کړی. اخوا د ولسی جرګې اداري پلاوی وایي د اساسي قانون پر بنسټ دغه فرمان نافذ دی او حکومت کولی شي ټاکنیز اصلاحات رامنځته کړي. ولسی جرګې د شنبه ورځې په غونډه کې یو ځل بیا د دغې جرګې 10 غړي د ملي شورا د ګډې کمیټې غړیتوب لپاره رایګري ته وړاندې کړه، خو دغه زیاتو استازو رایه ترلاسه نه شوه کړی. ولسی جرګې یې فرمانه په ګروګان کړه په خاطر کې منافع خودشان یا طویل بودن وظایفشان است. اینا رو د ګروګان کړه، اونا نه میخوای که قضیه دوتر دلیل که ما علاقمند نیستیم که کمیسیون تشکیل شوه و یا افرادی را در کمیسیون بفرستیم، من نمیفهم چی است. از این بیشتر ما هر قدر مانع اصلاحات انتخابات شویم، به می اندازه ما به ذهنیت عامه کوبیده میشیم. اخوا د مشران جرګې استازی تر اوسه هم په تمه دي چې دا کمیټه به ډیر ژر په کار پیل وکړي. روزهایی که باقی مانده که بعد از او مجلسای شورای ملی به تعطیلات تابستانی میرن، در این روزها اگر از طرف ولسی جرگه هیئت مختلطشان تعیین شوه، مشران و جرگه هیئتش آماده است تا نشست داشته باشیم و بالاخره بالای فرمان تقنینی تصمیم گرفته شوه. لدی سره جوخت د ملي اولي حکومت مشرانو په افغانستان کې د ملګرو ملتونو سازمان له استازي سره له لیدنې وروسته اعلان وکړ چې ټاکنې سمونې به د ملي شورا لخوا وڅارل شي. اخوا د ولسی جرګې اداري پلاوی ټینګار کوي چې حکومت د ملي شورا له تصویب پرته کولی شي ټاکنې سمونې ترسره کړي. اگر احیانا چین کاری صورت نگرفت، ما موفق به این نشویم که بالای فرمان تقنینی کار نهایی بسازیم و تایید و رد بکنیم. از دیدگاه قانون فرمان رئیس جمهور فرمان تقنینی نافذ است. در مطابقت به تنفیذی که وجود داره، رئیس جمهور حکومت میتونه کارهای اصلاحات انتخاباتی را به پیش بگیره. نیاز نیست که حکومت دیگه منتظر پارلمان باشه که کمیته مشترک تشکیل شه و حداقل فرمان تصویب شه. ما باوری نیست که اگر حکومت اراده داره میخواد و بازی نمیکنه و به عنوان افزار سیاسی از انتخابات استفاده نمیکنه، هر چی زودتر باید اقدام کنه، چون فرمان مورد اجرا هست، قابل اجرا است، میتونه عملی باشه و کمیته گزینش کار خود آغاز کنه. ملګرو ملتونو سازمان رالی گیر شوی استازی حکومت ته غواړي چې ډېر ژر د ملي شورا او ولسوالۍ د شوراګانو د ټاکنو مهالویش جوړ کړي. د خبرونو دوام تر لږ ځنډ وروسته.
بیا هم خراغلاس په کابل کې د یوې چاودنې له امله یو پولیس وژل شوی او دوه ملکیان ټپیان دي. دا پیښه په احمد شاه بابا مینه کې هغه مهال وشوه چې د پولیسو موټر پر ماین ور برابر شو. شاهدان وایي په دې پیښه کې یو ملکي وګړی هم وژل شوی دی. په کابل کې بل زړه بوږنوونکې پیښه د هټیو او کورونو ماتې ښیښې د دې چاودنې د شدت ښکارېدونکي. هغه وخت کې مونږ رالو چې دا دلته بس هر سادسه شوې وه، مونږ هغه وخت کې رالو چې ومکته شیشې ماتو او بس بار هم داسې ګډوډي وه. د پولیسو موټر له دې ځایه تېرېده چې په ماین ور برابر شو. شاهدان وایي چې په دې پیښه کې یو ملکي وګړی هم وژل شوی. یو کس په دغه بمبې څنګ کې ولاړو چې ما وکتو دغه پروت دغه یو ماشین راغلی او دا البته اشپز و ملکي کس و او دا هم نه پوهېږم چېرته وظیفه یې درلوده تله. دغه ماشین د دې ګاډی ماشین چې دا انفجار شوی د دې په سر لګېدلی او دا ځای په ځای مړ شوی و. د دغه ځوان مور چې سهار د اوبو اخیستو لپاره له کوره بهر شوی وه هم د ټپیانو په ډله کې ده. همیار صوبې کې مې ومندې چې نو پور مې کت صوبې کې انتحاري شد چې پای شو بهر شد. په دې ورځو کې د پلازمینې څو برخې د ترګریزو او جنایي پیښو شاهد. ما در دو هفته گذشته 198 نفر دستگیر کردیم در جرایم گوناگون از جمله قتل ها و سارقی. په پلازمینه کې د ناامنۍ او پراختیا د کابل اوسیدونکو اندېښمن کړي دي، که څه هم چې پولیس د ځینو کسانو د نیولو خبره کوي، خو د تیر مهال په پرتله په کابل کې دا شان پیښې ډېرې شوې. افغانستان باید ډیر ژر نړیوالې وادونه او په ځانګړي ډول واشنګټن قانع کړي چې د پاکستان پر وړاندې مناسبه پریکړه وکړي. یو شمیر کارپوهان وایي که کابل په دې کار کې ناغېړي وکړي، لوی فرصت به له لاسه ورکړي. پاکستان د نړۍ د ازموینې په درشل کې دی. ظاهرا د نړۍ په ځانګړې توګه د واشنګټن سیاست پاکستان څنډې ته کړی. پاکستان باید یا له ترهګرو ډلو سره مبارزه وکړي یا منځوي شي. اگر خدای نخواسته ما نتونیم از این فرصت استفاده بکنیم، به یقین که پاکستان کشوری نیست که در ای دیپلماسی ها و فریب جامعه بین المللی به تجربه باشه. تر دې وړاندې کابل هم د وارسا په غونډه کې د ترهګرۍ په وړاندې د پاکستان د ناکام سیاست په اړه نیوکه کړې وه. اوس داسې ویل کېږي چې پاکستان په وړاندې د نړۍ د سیاست د بدلون پر مهال کابل د دغه هیواد په وړاندې ناغېړي ونه کړي. باید افغانستان شکایت خود و اسناد دست داشته موثقی که داره با حضور همه کشورها پیش کنه و پاکستان من حیث یک کشور حامی تروریسم و تمویل کننده تروریسم و صادر کننده تروریسم باید به جهانیان معرفی بکنه. په دې لړ کې اندېښنه مطرح کېږي که چیرې کابل د اسلام آباد په وړاندې د نړۍ د پریکړې پر مهال ځنډ وکړي، نو اسلام آباد به لاس په کار شي. یک سیاست کارا به سطح منطقه و جهان میتونه که از طرف حکومت افغانستان میتونه که جامعه جهانی را زیادتر وادار به این بسازه که پاکستان با یک همکاری واقعی علیه تروریسم وارد میدان بسازه و این به نفع پاکستان هم است. لا ترهګرو ډلو سره د پاکستان د پوځي استخباراتو د مستقیم همکاري په اړه اسناد فاش وه چې د ترهګرو بریدونو د ترسره کېدو لپاره کارول کیږي. په دغو بریدونو کې زیات انسانان قرباني شوي دي. نور خبرونه هم لرو خو تر لږ ځنډ وروسته. د خبرونو دوام. د روغتیا نړیوال سازمان د $1,000,000 په ارزښت د عامې روغتیا له وزارت سره د روغتیایي توکو مرسته وکړه. د عامې روغتیا وزارت وایي دغه روغتیایي توکي به د هیواد په 20 ولایتونو کې د وینې ټولولو په مرکزونو کې ځای پر ځای شي. دا توکي په داسې حال کې د عامې روغتیا وزارت ته ورکول کېږي چې د عامې روغتیا وزارت وایي چې د تیرو کلونو په پرتله د وینې د ورکولو په اړه د هیوادوالو پوهاوی لوړ شوی. د نړۍ د روغتیایي سازمان د شمیرو په بنسټ 26 هیوادونه د اړتیا وړ وینه له داوطلبانه چارو ترلاسه کوي. که دا پایه از این ماشین سنتریفیوژ جداسازی عناصر خون و من جمله پلیتلیت با اینکوبیتورا به خاطر نگهداشت از او توسط سازمان صحی جهان برای ما کمک شده، این را ما شما با خود خواد داشتیم و این یک سهولت بسیار بزرگ است برای هموطنهایی که نیاز برای اغس یا ترانسفیژن به حساب پلیتلیت دارند.
نړۍ 25 سلنه هیوادونه د اړتیا وړ وینه د خپلو کورنیو له لارې تامینوي او یا هم د وینې په بانکونو کې پیري. له همدې امله باید اقدام وکړو او د وینې د ورکړې فرهنګ دود کړو. د وینې د مرکزي بانک د مسؤلانو په وینا هره ورځ له 80 تر 90 کسان دغه مرکز ته د وینې ورکول په موخه مراجعه کوي او یا هم یوه اندازه وینه د نړۍ د روغتیایي سازمان لخوا د نویو اسانتیاو په کار اخیستو راغونډیږي او اړمنو ته ویشل کیږي. د پل خمري ښار د پراختیا لپاره یو پلاوی ټاکل شوی دی. د بغلان سیمه ایز چارواکي وایي ډېر ژر به په دې ولایت کې ترافیکي خنډونه لرې شي. اخوا د بغلان اوسیدونکي له دې پرېکړې هرکلی کوي. د بغلان ولایت د سنبال روغتون واټ دی. تر دې وړاندې دغه واټ ته د ناروغانو د ورتلو پر مهال به د لار د بندېدو له امله ناروغانو خپل ژوند له لاسه ورکوه. خوست د پل خمري ښار د پراختیا کمیسیون په لومړي ګام کې دا واټ د تګ راتګ په مخ پرانیسته. د دغه کمیسیون غړي وایي چې د ښار له پاکولو وروسته به یو شمېر کسبګر له ښاره بهر واستول شي. شهر پل خمري ښار خرد بود. اگر یک جاده را تخلیه میکنیم طبیعی بود اینا یک جاده دیگه میرفت و اونا هم سر ما حق داشتن، ما مکلف بودیم برای اونا باید زمینه کار مسائل بکنیم کجا برن خیلی چرا. بالاخره به این نتیجه رسیدیم که ما اینا رو تخت نشین بسازیم سیار نباشن. یک موضوع دومش پیش برامد دکان ها است که این موضوع جدا در نظر گرفته خواهد شد و ما از اینجا تقاضا دارم از تمام دکاندارای محترم و از تمام شهروندان بلخمری خط ما همکاری بکنن. کسی که در این ولایت مسئولیت داره جناب والی صاحب مهان صاحب ولایت قماندانی امنیه شهروالی کلگی در اینجا در این کمیسیون دخیل هستن و این فیصله را کردن باعث مزاحمت هیچ مسئول نشن. اخوا د پلخمری اوسیدون که وایي چې د دغه واټ پرانیستل کېدل د ناروغانو په وخت رسیدو سره ډیره مرسته کوي. بگاز جناب کمانو سعی میکنه دیگه سعی میکنه دیگه کمیسی نیکی داره شو اولی سه یا یک کمیسی نیکی داره کنن بس و می بخش ترافیک یه بس برام که یک تو دارم دست روشو دارم خلیش چون نمونم در جایی من اکثر ایت بند نشه هر سری زخمی میره شاید جنگ داشتیم او راستا خیلی موتار رفته بود این راستا بدر زخمی میره شاید نه یک سات موتار آدم میکنه ترافیکای ما تو میرسن تا پلیسی میرسن بدر شاهدی سی و زخمی سی هر چیزی از میمره شخص یک مریض میباشه یک ولادتی میباشه د واټونو بندواله د پلخمري ښار د اوسیدونکو په خوانی ستونزه وه. تر اوسه هیڅ اداره نه ده توانېدلې چې دا ستونزه واره کړي. د اوسیدونکو حکومت غواړي چې په خپل پروګرام کې جدي اوسي او د واټ د بیا بندېدو اجازه چاته ورنه کړي. د بلخ ولایت په راډیوګانو کې د کار لپاره د نجونو لیوالتیا زیاته شوې ده. دوی له کورنۍ غواړي چې خپلو نجونو ته اجازه ورکړي څو په راډیوګانو او رسنیو کې کار وکړي. نیلوفر شریفی 19 کلنه ده او د بلخ په پوهنتون کې د دویم کال محصله ده. دوه کاله کېږي چې په غږیزو رسنیو کې کار کوي. زمان که میبینم همکارای از طبقه اناس هستن و خانم هستن خیلی خود راحت احساس میکنم و کار کردن اینجا بر من خیلی خوشایند است. په بلخ ولایت کې له 200 زیاتې سیمه ایزې راډیوګانې فعالیت لري چې دوه راډیوګانې د ښځو لپاره ځانګړې شوې دي. په دغو رسنیو کې پر هلکانو سربیره لسګونې نجونې هم کار کوي. من بسیار خوشحال هستم از اینکه فرصت برام مهیا شده و از اینکه خانواده میگذارم در راژیو کار کنم. مرسل امیری په رسنیو کې له کار کولو خوند اخلي. هغه خوشحاله ده چې د ښځو په راډیو کې کار کوي. که څه هم چې په تیرو کلونو کې په بلخ ولایت کې څو رسنۍ د مالي ستونزو او نورو ستونزو له امله یې فعالیت بند شوی دی، خو د نجونې وایي چې توانېدلې په بلخ ولایت کې د نجونو لپاره نوې راډیو جوړه کړي. معمولا خانمایی را داریم که در کارهای عمده رسانه‌ای را به گونه خیلی خوب و به سلیقه خاص خود پیش میبرند و انجام میدن. اوس مال که څه هم چې نیلوفر او همکارانی د مالی سرچینو له نشتوالي د برېښنا د بیې له لوړوالي او امنیتي ستونزو سر ټکوي، خو وایي چې پیاوړي ګامونه پورته کوي او خپل فعالیت ته ژمن دي. له لمر تلویزیون څخه خبرونه همدومره او پاتې خبرونو ته دوام ورکوو. له تلو نیوز څخه د لغمان ولایتي شورا او اوسیدونکي په دې ولایت کې د ناامنیو له پراختیا اندېښنه لري. دوی د امنیت په ټینګښت کې د حکومت جدي پاملرنه غواړي. په همدې حال کې د لغمان د والي مرستیال وایي دا ستونزه به ډېر ژر حل شي. الینګار علی شنګ دولت شاه آباد پخت لغمان هغه ولسوالۍ دي چې د وسلوالو طالبانو فعالیتونه پکې شته. اوس ځایي اوسیدونکي اندېښنه لري چې په دغه ولسوالیو کې د طالبانو وسلوال فعالیتونه چټک شوي او نامنی هم د مهترلام ښار تر څنډو رسېدلي. لغمان کې امنیت ښه نه ده، دغه مابس نه پات نه ستلی د دوه پوستو منځ کې اوځي طالبان تلاشي کوي. فعالیتونه ورو ده، الینګار خواته ده،
الشنگ مردیو خواته ده او کته قرغیو خواته ده دا ساحو کې طالبانو په لاتو نشته دي پولیس والیګانو کې غوي مرکزونه دي یعنی خاص خاص مرکزونه چې هغه دوی ته معلوم دي موږ نه دوی خې خې بيزري د لغمان ولایتي شورا غړي او مدني فعالان هم په لغمان کې امنیتي ستونزې مني او امنیتي اداروي د مخنیوي په تړاو جدي اقدام غواړي د لنګار لار هم نام نه ده د لشنګ دولت چلار هم نام نه ده او د بدپخ لار هم نام نه ده یوازې شارا د موږ اوس په امن کې ده چې هغه شارا لمبرابد کابل جلال آباد منګ درته ویل شو چې د لغمان په خپل مرکزی سیمو کې هم جګړې پیښیږي وخت په وخت د پولیسو د ملي اردو او د طالبانو ترمنځ د خار په مختلفو شاو خاصیمو کې چارواکي بیا ډاډ ورکوي چې په لغمان کې د نامنیو د مخنیوي لپاره جدي ګامونه پورته کوي د ولایت مقام د دې امنیتي ځواکونو سره تقریبا وختن په وختن خپل مجالس نیولې دي د دې لپاره تدابیر خپل په کار باندې اچولې دي او لګیا دي په همدې پروسه باندې کار کوي دا داسې وخت کې ده چې ولسمشر لغمان ته د خپل سفر په لړ کې امنیتي ځواکونو ته ډاډ ورکړ چې قوي تجهیز او مالی ملاتړ یې تر شا دی او د وسلوالو د ځپلو لپاره دې خپلې هلې ځلې جدي کړي د هیواد په سویل کې د مور او ماشوم له مړینې مخنیوی نه ده شوی په کندهار کې د میرویس روغتون مسؤلان وایي کندهار د هیواد په کچه دویم ولایت دی چې پکې د میندو او ماشومانو مړینه زیاته ده دوی کندهار ته د حکومت جدي پاملرنه غواړي که څه هم د هیواد په کچه د مور او ماشوم د مړینې کچه ټیټ ښودل سوې خو د هیواد سهیل لویدیځه حوزه کې د ډیرو میندو ماشومانو د مړینې له کبله په دویم ځای کې دی د میرویس حوزوي روغتون د ولادي او نسایي څانګې مسؤلین وایي چې دوی په یاده برخه کې د ډیرو ستونزو لرلو له امله په سمه توګه خدمات نشي وړاندې کولی ځکه دوی د بستر روغتون لپاره کافي امکانات په واک کې نه لري د دوی په خبره چې هره ورځ د شپې ته څخه تر اویا ولادتونه ترسره کوي بل لوري که څه هم یاد روغتون چې د زون په کچه خدمات وړاندې کوي خو ډیری مراجعین یې د خدماتو څخه شکایت کوي اخوا بیا د میرویس روغتون سرپرست وایي چې د عامې روغتیا د وزارت د نپاملرنې له امله په کارونو کې خنډ رامنځته سوی دی نوموړی وایي چې دوی د ناروغانو د غوښتنو سره سم خدمات نشي وړاندې کولی ځکه د مرکزي حکومت له لورې ورته هیڅ پاملرنه نه ده سوې د سویلی افزه په کچه میرویس روختون تر ټولو لوی روختون دی خو د یاد روختون مسولین وایي که پاملرنه ورته ونیسي نو په یاد زون کې به د مور او ماشوم د مړینې کچه نوره هم لوړه سي د هم سو اقتصادي خبرونه د ټولګټو وزارت د آسیا د پراختیايي بانک په مرسته په سالنګونو کې دویم تونل جوړوي د ټولګټو وزیر وایي د دغه تونل لګښت به 900 میلیونه ډالر وي اخوا اقتصادي کارپوهان دغه کار د هیواد اقتصاد لپاره مهم ګڼي د فوید عامی وزیر وایي چې د سالنګ د دویم تونل د جوړېدو په موخه فني څېړنې ترلاسه نیول شوې دي د دغو څېړنو له مخې ټاکل شوی د سالنګ دویم تونل به د اوسني تونل په پرتله په کمه ارتفاع کې په نړیوالو معیارونو برابر جوړ شي او هغه وایي چې دا تونل به د کار له پیله په 5 کلو کې جوړ شي نزدیکی از تونل قطعا د اون مسیلت مو ته ارتفاع بسیار پایین است ما چند آپشن داریم یکی از آپشناش است که از منطقه دوشاق در سالنگ شمالی شروع میشه و به منطقه ولنگ در سالنگ جنوبی ختم میشه کڅان چې د واټ جوړونې د برخې یو شمېر کارکوهان دغه پروژې عملی کېدل د هیواد لپاره ګټور بولي خو وایي چې د فوایدا می وزارت باید دغه پروژې د پیل لپاره له نور دولتي ادارو سره په همغږي کې کار پیل کړي
موجودیت یک تونل که در قاعده کوههای سالنگ افر شوه و بتانه که دو طرف سالنگ با هم وصل کنه، ما میفهمیم که بسیار از نقطه نظر برابرداری ارزش بلند خواهد داشت. دیتا پا پام سره چه افغانستان در اسیا در ترانزیت څلور لار ده، اوس د سویلی اسیا او منځنۍ اسیا ترمن د ترانزیتي ونډې لپاره باید بیل بنسټونه جوړ شي. اوس د هیواد په شمال کې د دویم تونل جوړېدل د ترانزیت په برخه کې ډېر اسانتیاوې رامنځته کولی شي. د چابهار بندر د توکو د ترانزیت لپاره چمتو دی او افغان سوداګر کولی شي خدمتونه ترلاسه کړي. د ایران د سوداګرۍ پراختیا رئیس له افغانانو غواړي چې د دغه بندر فرصتونه وڅېړي. نوموړي د صنایعو او ماشینونو په نندارتون کې د افغان ایران د ګډو تولیدي کارخونو پر جوړېدو هم ټینګار وکړ. دا د تولیدي فابریکو د توکو او ماشینونو لومړی نندارتون دی چې د کابو شپږ څلوېښتو ایراني او افغاني شرکتونو لخوا جوړ شوی. په دې نندارتون کې د ایران درانه ماشینونه هم نندارې ته ایښودل شوي دي. دی اولین نمایشګاه صنایع کوچک و ماشین آلات هستند که اکثر مردم افغانستان به او سر و کار دارند. این نمایشگاه اهمیت خاص داره و مصارف عام مردم افغانستان است. ایران د سوداګرۍ د پراختیا سازمان رئیس د افغانستان او ایران د ګډو تولیدي شرکتونو په جوړول ټینګار کوي. هغه وایي چې ایران لیوالتیا لري څو د صادراتو د پراختیا په برخه کې له افغانستان سره مرسته وکړي. این نمایشگاه نشون میده که ایران خودش علاقمند نیست که وقتی بحث تجارت با افغانستان میشه تجارت یک طرفه باشه و بیشتر کالا به افغانستان صادر بشه. ایران دوست داره که پتانسیل های افغانستان هم عملیاتی بشه. پندیال که پادان اندرتون که یوش گدومال پا افغانستان که در ماشین د جوړول د فابریکو پر نمازه که دو تینگر که بید. دوی پا دی سرا لیوالتیا خود لچه منگا بلتا سرمایه گزاری که خپل انجنران خپل کدر مهندسان بلتا را ولو نغواړو چې دا ماشین آلات دغه ځای نه راوارد سي، بلکې دلته پخپله جوړ سي په افغانستان کې. نظر مو اینه که اگه بتونیم محصولاتمون رو خوب معرفی بکنیم و از طرف مقامات هم خوب به اصطلاح حمایت بشیم، محصولاتمون رو اینجا هم گسترش بدیم و فروش انجام بدیم. په هیواد کې د بنګونې د زوړې سره سره سترو ماشینو ته د فابریکو لرونکو لاسرسی کولی شي. په هیواد کې د بنګونې لاره اوره کړي. دا نندارتون به د دوو ورځو لپاره د لیدونکو په مخ پرانیستی وي. د خبرونو دوام تر لږ وروسته. بیا هم ښه راغلاست. د ولسي جرګې یو شمېر غړي او کارپوهان وایي د ولسمشر ژمنې او عمل یو شانې دي. دغه کارپوهان په ننګرهار ولایت کې د داعشیانو پر ضد د ولسمشر خبرداری ته په کتو سره وایي ولسمشر غني په تیرو وختونو کې د طالبانو پر ضد هم داسې امر کړی و خو عمل نه دی شوی. اخوا د ملي دفاع او کورنیو چارو وزارتونه د ترهګرو له کمزورتیا خبر ورکوي. ولسمشر غني پرون د 200 سیلاب په قول اردو کې امنیتی ځواکونو ته امر وکړ تر راتلونکو څو اونیو د ترهګرو جړلې وباسي. همداراز ولسمشر تر دې وړاندې امنیتي ځواکونو ته امر کړی چې د طالبانو د له منځه وړلو لپاره هم مټې راونغاړي. له همدې جنه درته اعلان کوم چې په راتلونکو هفتو کې تاسې اتل قول اردو د سیلاب د داعش بیخ او ریشه به ختموئ. په دې لړ کې ډېری کسان په دې باور دي چې د ولسمشر امر د جګړو په ډګرونو کې هیڅ تغییر نه دی راوړی. د دغه امر د بې پایلې پاتې کېدو لامل هم داسې بلل کېږي. متاسفانه هیچ گونه اقدامات عملی را تا هنوز بعد از اینکه جناب رئیس جمهور در صحبت ها و در حرف هایشان که در شورای ملی داشتن و در دیگر جاها داشتن فرمان داده بودن که باید تایی یک هفته یا چند هفته باید مناطق پاکاری و تصفیه کاری شود. فرمان را که میتونه پشت فرمان خود باید استاد شود، جدی او را تعقیب بکنه. ملي دفاع وزارت که هم د هیواد په ډېرو برخو کې د ترهګرو د ماتې خبرې کوي خو ټینګار کوي چې د شپنیو عملیاتو او هوایي بریدونو سره سره سیمیزې قول اردوګانې هره ورځ له 50 تر 60 پروګرامونه د عملیاتو لپاره لري. دا یعنې د افغانستان د جګړې تنور تود دی او ترهګر د هیواد په هره برخه کې وجود لري. کله چې رئیس جمهور امر وکړي چې په هلمند کې دښمن نابوده کوي، زه درته وایم سل په سلو کې اپلان تطبیق شوی دی. په هلمند کې ما تاسو ته وایي چې دا چریکي جګړه ده، په دا تحرکات قطعا نشي ختمولی تر څو چې داسې اساسي د دې د پر حل لاره پیدا نشي او دوی داسې ونه ځپل شي چې موږ هغه تصمیم نیولی دی ځپوی. امسال نسبت به سال گذشته تغییراتی که مشاهده میشه میست که دشمن به مراتب ضعیفتر است.
په دې لړ کې د امنیتي ادارو په مدیرانو نیوکه کېږي چې د ولسمشر د امر په عملي کولو کې نقش ولري. این پلان ها در جایش باقی میمانه. کسانی که او را اجرا میکنه، اشخاص اجراش مافیا مربوط به مافیا است، مربوط به بیرونی ها است. در اینجا ستون پنجم که میگه وجود داره. ولسمشر تر دې وړاندې هم ویلي چې افغانستان به د داعش په ګورستان بدل کړي. خو د ننګرهار ولایت په کوټ ولسوالۍ کې د داعشیانو بریدونه وښوده چې داعش تر اوسه هم د ننګرهار له اوسیدونکو قرباني اخلي. همدا اوس راسره په سټوډیو کې د پوځي چارو کارپو کابل خان تدبیر صاحب دی چې په دې اړه ورسره خبرې اترې لرو. تدبیر صاحب، تاسو ته ښه راغلاست وایم. مننه، خوشحاله اوسئ. کارپوهان او یو شمېر د ولسي جرګې غړي وایي چې د ولسمشر ژمنې او عمل یو شان نه دي. څه فکر کوي؟ اصلي علتونه څه دي کله چې ولسمشر ژمنه کوي ولې نه عملي کیږي؟ سلام و درنښت تاسو محترمو لیدونکو ته. زه په دې عقیده یم چې په افغانستان کې په مجموع کې کله چې د نظام ویش رامنځته شو، سره له دې چې د افغانانو دپاره په ملکي بخش کې د نظام ویش تر یو حده پورې د قبل وړ و، ولې په نظامي بخش کې د نظام ویش مخ په ابتدا کې هم ویلي دي له همدغو تریبونونو چې دا ځینې غمیزې رامنځته کوي. کله چې عملا د قومندان خبره ونه منله شي، په یو فرقه او یو غونډ کې دوه قومندې صادرې شي، هغه نظام کمزوری کوي، هغه د جنګ په ډګر کې غمیزې رامنځته کوي. په موږ په افغانستان کې هغه څه چې د ولسي جرګې د غړو په څرګندونو پورې اړه لري، د هغو څرګندونې تر ډېرو پورې غرضي دي، ولې هغه څه چې د کارپوهانو په څرګندونو پورې، هغه څوک چې علمي څېړنه کوي په یو بحث باندې، هو هغه د اورېدو وړ دي. خاطر دې باندې چې راځئ چې ورې موږ نظام جوړ کړو. د افغانستان د ولسمشر څرګندونې ډېرې دقیقې دي. موږ له دوه ډوله ترهګرۍ سره دا اوس دوه لوی جریانونه چې په افغانستان کې له دولت سره مخالفت کوي، هغه یو د طالب تر عنوان لاندې ده، بل د داعش تر عنوان لاندې. هغه څوک چې د طالب تر عنوان لاندې ده، هغه په افغانستان کې یو داخلي افغاني جریان ده. ښه، بیروني اړیکې تبندري دي، نورو ټولو هغو جریانونو چې د دولتونو په مخالفت کې جنګېدلې دي، هغو سره په اصطلاح په مقایسه کې دوی هم خپلې بیروني اړیکې لري. ولې یو څوک د داعش تر عنوان لاندې راپورته کیږي؟ دا چې دا پروژه د افغانستان نه ده، دا پروژه د دغې سیمې نه ده، هغه د تا د هېواد سلامتیا نه مني، هغه د افغان په نوم باندې د خاورې جغرافیایي بشپړتیا ته عقیدمن نه ده، بلکې راغلی ده له سوریې، شام، عراق، فلسطین، تونس او یا نورو افریقایي هېوادونو دلته راځي، او یا له پنجاب نه، په پنجاب کې نوې موزي ورپښو کیږي او د اسلام په نوم باندې تراته راداخلیږي، دلته افغانان وژني، دلته د افغانستان د بشپړتیا دپاره د یوه ننګونه ده، د افغانستان د خلکو دپاره ننګونه ده. د دغه شي افرادو اشخاصو په ضد باندې باید د افغانانو د دښمنۍ نظر واحد واوسي. ولې متاسفانه په نظام کې هغه څیرې او هغه افرادو اشخاص چې په پردیو پورې اړوندي، تاسو وویل چې په پوځي برخه کې ستونزه شته دي، د دغو ستونزو د هوارۍ لپاره یا د اصلاحاتو لپاره باید څه ډول ګامونه پورته شي؟ آیا ولسمشر دغه توان لري چې دغه اصلاحات راولي؟ څرنګه چې په تیرو وختونو کې ویل شوي چې دلته سیاسي ویش دی، دلته قومي ویش دی، په دې برخه کې باید څه وشي؟ اصلا نظام او نظامي بخش باید له دغو ویشونو نه مبرا واوسي. دوی که چېرته په رښتیا سره عقیدمن دي دېته چې د افغانستان د دښمنانو په ضد مبارزه کوي، د افغانستان بشپړتیا ته دوی عقیدمن دي او دوی د افغانستان د خلکو د ساتنې وظیفه په غاړه لري، دوی باید د واحد د قومندې لاندې عمل وکړي. په دوی کې د وزارت دفاع موږ په ټولو نظامي اصولو کې دغه د ملي امنیت ریاست او د کورنیو چارو وزارت دا د وزارت دفاع بخشونه دي. بیل وظایف لري، ولی یو اپراسیون ده چې هغه د جنگ قومنده ورکوي او جنگ ډیزاین کوي او طرح کوي. هغه څه چې تاسو د ویاندانو خصوصا د دفاع د وزارت د ویان په څرګندونو کې اورئ، هغه یایي چې هغه عملیات چې موږ تېر کال ډیزاین کړي دي او تطبیق کړي دي، په هغو کې تر یو حده پورې دوی موافقت لري. هغه د موافقت راز دا ده چې په وزارت دفاع کې تر یو حده پورې دا قومنده واحده شوې وه. همدغه وحدت باید بیرته په قومنده کې وساتل شي. موږ افغانان دلته د سیمې، ژبې، رنګ او نورو مسایلو او تنظیمي او ګروپي مسایلو دپاره ونه جنګېږو، بلکې د افغانستان د ګټو دپاره باید دغه نظام اول په هغه کې یو ترویج وکړو، د هغه دپاره باید تبلیغ وشي. موږ باید هر افغان عسکر
په دې باندې ملبس کو چې د افغانستان خاورې او د هغې بشپړتیا ته ژمن واوسي، نه تنظیمي او شخصي ګټو ته. په دې خاطر باندې په نظام کې ویش ظالمانه ده. څه فکر کوي څومره وخت به ونیسي چې دغه اصلاحات راشي؟ څرنګه چې تاسو ویل دغه کسان به ځای پر ځای دغه اصلاحاتو ته چرته تاسو وغواړئ چې په یو کال یا څو میاشتو کې دغه اصلاحات رامنځته شي، زه فکر نه کوم، ځکه دا اصلاحات زمانګیر دي. زمانګیر په دې خاطر باندې دي چې په تېر 15 کاله کې دوامدار قدرت داسې افرادو او اشخاصو په لاسونو کې پاتې سوی ده چې هغه په تنظیمونو کې د طرف او خرب په جنګ باندې بلد وو، عملا مکتبي افسران نه وو، او له دې نه وروسته بیا د یوې ډلې د یو تنظیم او یا د یو چا لخوا ګمارل شوي وو. دغه مسایل باید له نظام نه ټول پاک شي. اول باید مکتبی افسرانو ته واک په لاس کې ورکړ شي، وروسته د هغه نه د هغو نه استحصال د وظیفي وشي، او هیڅوک داسې څوک چې هغه په سلو کې 1% هم د دې عقیده ولري چې هغه په افغانستان کې د توکم، ژبې او یا رنګ ته ګوري، هغه باید نظام نه د باندې وایستل شي. او د دغو ویستل دا لنډمهاله نه دي، دا اوږدمهاله دي. هغه باید راټول شي، هغه باید شناسایي شي، هغو سره باید په یو منطقي برخوندبار دي، هغه ملکي وظایفو ته استخدام شي او یا نورو مسایلو ته استخدام شي، او د نظام د چوکاټ نه دی باید د باندې وایستل شي. په نظام کې باید وظیفه هغه چاته وسپارل شي چې هغه په جنګ باندې پوهېږي، هغه اپراسیون پیژني، هغه د جنګ طرحه پیژني، هغه د کمین په افراز باندې پوه شي، هغه د پانیک او د شبخون نه د جلوګیرو په معنا باندې پوه شي. دا ټول هغه مسایل دي چې نظامیان باید پرې پوه شي، او دغه قومنده باید واحده شي. که چېرته په دې کې همغږي او واحده قومنده رامنځته نه شي، دا به غمیزې له ځان سره ولري. کله کله داسې شوي دي د افغانستان په د اوسني تاریخ کې چې دا موږ یې شاهدان یو، د یو نظامي په حیث ما پخپله لیدلي دي چې دوه کتاب پخپله په خپل منځ کې جنګ سره کړی ده. وځ دې چې دښمن ووزنی، دوی دې هغه به خبري او نه هم غږی په بنیاد باندې یو بل وزلې دي. او دغه سپیڅلې ډیر زیات کیږي په دې خاطر په نظام کې ویش که هر څوک دا تلاش کوي چې نظام وویشي، که هر څوک دا تلاش کوي چې دوی خپل افراد او اشخاص جنگی سیمو کې وګماري، دا یو ګناه ده. او د افغانستان خلکو سره جفا ده چې د کورنۍ او چارو او د ملي دفاع وزارتونه وایي چې ترهګر کمزوري شوي، او همداراز په دې وروستیو کې د امریکایانو بریدونه هم زیات شوي دي، وایي بریدونه پر طالبانو باندې او پر داعشیانو باندې. څه فکر کوي په رښتیا هم ترهګر کمزوري شوي؟ که کمزوري شوي باید څه ډول تدابیر په پام کې ونیول شي سو دوی بیا هم ځواکمن نشي؟ اساسي خبره دا ده چې په افغانستان کې په نظامي لحاظ، چون په افغانستان کې تر ډېره بریده پورې چریکي جنگ ده، جبهي جنگ نه ده. کله کله جبهي جنگونه رامخته کېږي، په چریکي جنگونو کې معمولا په استخباراتو او په هغو وسایلو باندې چې هغه د مخامخ جنگ نه بغیر مؤثر دي، لکه هوایي ځواک، لکه توپچي ځواک، په دغسې مسایلو باندې باید سرمایه ګذاري وشي. د افغانستان د اردو د احیا دپاره، د افغانستان د اردو د بېرته جوړښت دپاره، په استخباراتي مسایلو، په استخباراتي قدرونو باندې او د هغو په وسایلو باندې باید سرمایه ګذاري وشي، او هغه ته دقیق داسې افراد او اشخاص چې هغه د استخباراتو په معنا باندې پوهېږي، د هغو نه باید استحصال د وظیفي وشي. اول باید د هغو لاسونه پاک واوسي، او دوم هغه باید افغانستان ته عقیده مند واوسي. دا یوه خبره. دومه خبره، هغه وسایل چې افغانان پرې جنګېږي، هغه وسایل چې د افغانستان اردو ته باید په واک کې ورکړل شي، که چېرته د هغو تقویه چې په تېر 2 کاله کې د هغه دپاره کار شوی ده، که په هغه لار باندې نور هم کار وشي، په هغه باندې قدمونه کېښول شي، او د افغانستان ځواکونه، د پوځ ځواکونه، هغه ښه اکمال شي، په هوایي ځواکونو باندې، په انجنري ځواکونو او په توپچي ځواکونو، زه داسې فکر کوم چې موږ به لاسته راوړنې ولرو، او دغه څه چې اوس یې په لاس کې لرو، دا د کمزورتیا خبره چې کېږي، دا به مو له لاسه نه وي وتلې. ډېره مننه د پوځي چارو کارپوه کابل خان تدبیر صاحب، هرکله راشي. او دا هم سپورټي خبرونه. د مسایناک او زی کرکټ لوبډلې د افغانستان د معلولانو د کرکټ سیالۍ وتلولي ترلاسه کړه. د دغو سیالیو دویم مقام سپین غر او زی ګټلې ده. د دغو سیالیو په پای کې 14 غوره لوبغاړي د معلولانو د کرکټ ملي لوبډلې ته وپیژندل شول. دا دغو سیالیو په وروستۍ لوبه کې د مسایناک حوزوي کرکټ لوبډلې له سپین غر لوبډل سره لوبه وکړه، چې په پایله کې مسایناک لوبډلې لوبه وګټله او اتلولي ترلاسه کړه. په دې لوبه کې لومړی مسایناک لوبه پیل کړه، او په شلو غرونو کې د نه لوبغاړو په سوځېدو سپین غر حوزې لوبډلې ته 115 منډې هدف وټاکه. خو سپین غر لوبډلې ټاکل شوی هدف پوره نه شو کړی، او لوبې د 45 منډو په توپیر بایلوده. واقعا یک استعدادای خاص بود. ما مطمئن هستم انشاءالله ولازی چې هر چی که زیاد بریا زیاد خدمت شوه، سهولت برشان برابر شوه، این به سطح نړۍ هم یا به سطح بین المللی هم میتنه چې افتخار برای افغانستان بیاره. موږ ډیر ښه آمادګي لرو درلودله دغه ټورنمنت لپاره، چې خوشبختانه موږ څلور لوبې پرله پسې وګټلې،
او موږ پروژه کې دیو ته کیم لګول او چې لاس راځم غدیو ته کیم ورکړ پروژه ار ماخام کې 59 میچونه وسو ډیر زبردست لوبغاړي منستارل او ډېر خبر پام ستر سوپر موږ ور دینستان سره خمه مقابله وکړو امکان سره پاکستان ټیم راسي نو زبردست پروګرام وسو ډېر میچونه وسو او خو پر پام وسو د خلوبغاړي مخترالو دغه سالې په پای کې لا بندي امیر لوبډلې محمد نبی د غوړه لوبغاړي په توګه وټاکل شو په دې پړاو سالې کې چې د کابل په سوپرتی لوبغاړي کې تر سره شوې د بندي امیر بوس امو مسینه کا اوسپین غار لوبډلو کډول کړی د نړۍ د والیبال سیالیو د نیمه وروستي پړاو لوبډلې سرګند شوې په وروستۍ لوبه کې برازیل درې د دوه په پایلې سره امریکا متحده ایالاتونو ته ماته ورکړه او نیمه وروستۍ پړاو ته لار پیدا کړه په بل لوبه کې سربستان که هم درې د دوه په پایلې سره د فرانسې په وړاندې ماته ومنله خو راتلونکي پړاو ته یې لار پیدا کړه په دې ترتیب نن شپه به د دغو سیالیو په نیمه وروستۍ پړاو کې سربستان له ایټالیا او برازیل له فرانسې سره لوبه وکړي داو خبری ساعت خیلی چاره.